نیم انزایم فول کړی مطلب خوخه دی ډیر کنه دا د سبستریټ ته چې انزایم خوخته چې څنګه ورته ښکارت نو بس ورته غاړه شوی دی وته نو په لک سبستریټ کنسنټریشن باندې تاسو انزایم چې دی هغه نیمه ته ورسېدو نیم فول شو نیم سچوریټ شو د دې مطلب دا نه چې دا افینټی شو چې څومره کې ام ویلیو کم ده افینټی به سیوای چې څومره کې ام ویلیو سیوا ده مطلب کې ام ویلیو سیوا څه مطلب دی انزایم به نیم سچوریشن ته څه لګي اوس دې एग्जांपल سمپل لخانه یو بس ته کنه په هغه کې سل سیټونه دي 50 ورلې ورته رااله او یو بل ډرایور دی چې هغه دغه ولاړ لګاډي هم خولې دی او مطلب دا د ایر کنډیشن پکې هم لګېدل دی او هغه چې کوم دی سل سیټونه دي پکې نو سورلې را روانې دي ورو او دا غيو 50% سیټونه بازار نه ډکېږي کم چې د خلکو خوخته کم ته چې د خلکو افینټی ډیره ده ایر کنډیشن پکې لګېدل دي خپل سیټونه دي پاستا نور هم پکې څه سہولت دی وای فای دی پکې نو 50% سیټونه به ډیر زر ډک شي پلګ دغه باندې با پلګ ټایم کې به خلک هغه سکی ورډک کی دغه تقریبا دا کانسپټ دی بدل تاسو تاسو د یادو ته د سبستریټ کنسنټریشن سره لینک کړی دی پلګ سبستریټ کنسنټریشن انزایم فول کیږي مطلب باینډ شوی دی ورته او که سبستریټ کنسنټریشن ډیر پکار دی سبستریټ ویلینګ نه دی چې انزایم دی فول کی نو افینټی کم شو کنه ها نو په دې خبره باندې پوه شوي چې کیم ویلیو څومره کم وي نو پوه شئ چې دا افینټی د سبستریټ او د انزایم په منځ کې ډیره ده دا خبره ما دلته لیکلې ده چې it is the measure of the binding strength between substrate and enzyme. Lower km value indicates a strong affinity between the substrate and enzymes and vice versa. Km value depend کوي په pH په temperature په ionic strength. په دا شیزونه هم عام طور constant ساتلی کنه نو د هر یو سبستریټ خپل یو km value وي. هر سبستریټ چې کوم دی هغه خپل km value لري. فرض کړه چې انزایم دي چې هغه د سبستریټ ته بایند کیږي کنه نو چې چا km value کم ده نو پوه شئ چې بس دغه سبستریټ د انزایم ته ډیر خین خلی بس دغه پروډکټ به ډیر ښه جوړیږي خبره پوه شئ په دې کیم باندې څه کنفیوژن خو نشته وړو کیم د سبستریټ سره لینک ته وی میکس د انزایم سره لینک ته بس دا د خبرې کلیر دی سر بس ټیک ته افینټی دا خبرې وي دا میکایلیز مینټن ماډل او د میکایلیز مینټن غویمي مېمې نه د دې خلاصه څه شو میکایلیز مینټن چې کوم دی هغه تاسو سره انزایم کنسنټریشن کانسټنټ وساتو او په یو خاص انوایرنمنت کې چې پی ایچ او ټمپریچر کانسټنټ وو سبستریټ کنسنټریشن اثر وکړو په انزایم ریټ باندې او هغه یو گراف حاصل کو چې په هغه کې به سٹارټ کې فرست آرډر کاینټکس او بیا نان لینیر پورشن او بیا پلیټو شو زیرو آرډر کاینټکس شو هغه دا ایکسپلینیشن وکړو چې دا ولې د سي دي کانسپټ اف سچوریشن پکې راغی ٹھیک شو کانسپټ اف انزایم سبستریټ کمپلیکس فارمیشن پکې راغی سټیډي سټیټ والا قصې پکې راغلي او بیا هغه د گراف ایکسپلین کولو لپاره د فیوچر کیلکولیشنز لپاره یو دوه درې ویریبلز ډیفاین کړل یو ته وی میکس وي چې دا وی میکس څه دی او دا غي تعلق موږ اېده ولیدو چې وی میکس چې دا میکسیمم ریټ اف ریاکشن دی ریټ اف ریاکشن چې کم دی هغه ولې دی نو دا غي تعلق سچوریشن سره نو هغه د انزایم کیریکټریسټک دی د انزایم کوانټیټي موږ شو کوي د انزایم د کوانټیټي ته چینج کیرا چینج نو وی میکس په چینج کیږي په سٹارټ کې میکایلیز او مینټن څه چل کړو انزایم کنسنټریشن او انوایرنمنت کانسټنټ ساتلو نو انزایم کنسنټریشن کا چینج کې نو وړو سب چینج کیږي وی میکس په چینج کیږي او کنه چینج کې وی میکس از ا کانسټنټ ته انوایرنمنټل کنډیشن نه چینج کې پی ایچ نه چینج کې ټمپریچر نه چینج کې نو کې ام به نه چینج کیږي ها کې ام به نه چینج کیږي نو که تاسو دا ټول هر څه کانسټنټ وساتئ کوم چې میکایلیز او مینټن ساتلیو نو زموږ سره وی میکس او کې ام یو کانسټنټ راشي او تاسو صرف سبستریټ کنسنټریشن چینج کول سره بس تاسو سره ریټ اف ریاکشن چې هغه به چینج کیږي د ټول ګراف خلاصه دا شو ٹھیک شو دا راغی ایکسپلینیشن بیا راغی لپاره دا غي ایکویشن راغی او دا غي څه زموږ سره چې کوم دی څه امپورټنس دی اوس ګورئ خا دا کیم دی ایکویشن ته لګو ګورئ چې د څنګه افینټی ایکسپلین کوي ګورئ په کیم ایکویشن کې دا ایکویشن سړی لګا سي په سٹارټ کې به نه پويږي کیم از ایکوال ټو k - 1 + k2 د شاته غراف تلل شي چې د ریس کله د غال بدینو ها انزایم سبستریټ دی ای اس ته وګوره ای اس دوه طرف ته تللی شي یو انزایم پلس پروډکټ ته تللی شي بل انزایم پلس سبستریټ ته واپس تللی شي چې پروډکټ ته ځي k2 دی او چې د بل طرف ته ځي کنه د بل طرف ته چیزي نو څه دی
k minus 1 دی او k1 دی ګورئ km is equal to k minus 1 plus k2 k minus 1 plus k2 k minus 1 څه شی دی es ختمولو والا es ختمولو والا k minus 1 ته وګورئ دی k minus 1 کم یو کانسټنټ د es نه e plus product جوړول او k2 څه شی دی د e plus product جوړول مطلب د دوه کانسټنټ چې دي اصل کې د es ختمای کنه es په کوم ډایرکشن کې بوزي es په نو موري یو طرف ته د پروډکټ جوړ شي یو طرف ته د سبسټریټ واپس جوړ شي there is no more es او یو کانسټنټ دی چې هغه د es جوړېدل فیور کوي هغه k1 دی k1 دی نو وګورئ بر چې کوم کانسټنټ راغلي دي هغه es ختمولو ولې او لاندې چې کوم راغلي دي هغه es جوړولو ولې دي پوه شئ په دې خبره es enzyme substrate complex disintegration یا breaking apart divided by enzyme substrate complex formation نو چې فارمیشن کیږي نو افینیټي به سی وایي کنه انزایم او سبسټریټ چې یو بل سره میلاو شي او په خوشحالۍ میلاویږي نو اس په ډیر موجودي نو د k1 ویلیو بغټي دغه د خو افینیټي وایي چې په خوشحالۍ میلاو شو او په خوشحالۍ انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړ کو اوس وګورئ k1 خو کته دی په ایکویشن کې نو چې k1 څومره غټیږي نو k بس کیږي کمیږي بنا چې k1 څومره غټیږي k به کمیږي دا خبره مونږ وکړه مار د ایکسپلین کړ د ایکویشن په ټرم کې دا کانسټنټ تاسو دغه خبره کوي چې km کمیږي نو افینیټي سیوا کیږي د دې فیګر په مدد سره ما تاسو ته ایکسپلین کو چې k1 څومره غټیږي مطلب es جوړېده فیور کیږي نو د ایکویشن مطابق د km ویلیو بس کیږي کمیږي با نو دا کانسپټ ته چې higher affinity means low km او وایس ورسا ها سمپل له خورو هغه امپورټنت کانسپټ ماته تاسو په ذهن کې کېښود لاین ویور برګ پلاټ څه شی دی لاین ویور برګ او د غرل برګ د دوه انسانان دي لاین ویور او دین برګ دوی چې یاره میکایل ایزمنټن ته وی چې کار خو تاسو ډیر خپل وکړو زمونږ ډیر مسلې حل کړې د انزایم سبسټریټ کاینټکس باره کې ډیر خبرې وکړې او تاسو چې کوم دی کنه دا خو د میډیکل سټوډنټان دي یاره نو دغه هایپربولیک ایکویشن سره فرض کچیر چال کوي نو دا خو ته ډیره ګرانه پریوزي نو هغه زستا په ایکویشن کې لک چینج کوم او ګورو ورته اسانو مې او واقعي اسانه کړه د په ایکویشن کې بده ولې د اصل کې ریسیپروکیټ کو د ایکویشن ریسیپروکیټ دی ته وایي چې 1 اور سمثینګ کو لپاسه په 1 ولګاو ته ویو جو هغه 1 اور وی کو او کدا برانه v max into s divided by km plus substrate concentration دی هغه هم سکو ریسیپروکیټ کو الټی کو وګورئ د چې کله ریسیپروکیټ کو د ایکویشن نو 1 over v is equal to km plus s او v max نه هغه اوپر لاړو بل کته راغی او بیا دا ایکویشن سولف کو دا څنګه دا ویلیو راغلی تاسو په دې دا میتس نه دی خو دا ته زرا وستې شمه په کار نه تاسو په دې کې انټرېستډ یې د میډیکل سټوډنټان چې ایکویشن د فائنل فارم څنګه راغلی 1 over v is equal to km divided by V max 1 over substrate concentration plus 1 over V max concentration. په غور سره چې دی لاین ویور برګ دی ته وکتل نو د میتس یو ایکویشن دی y دا ځان سره ولګی سي y is equal to mx plus b دا جنرال ایکویشن دی y is equal to mx plus b او د چې دا ولیدو نو دا یاره دا خو دغه ایکویشن دی جنرال فارم ته لاړل وی 1 over v څه شی دی 1 over v پکې y دی او m پکې km divided by v max ته بوکشتا شاباش صحیح ده km over v max ته mx او x پکې 1 over substrate concentration ده plus b پکې 1 over v max ته دا د لینیر لاین ایکویشن ده لینیر لاین کله چې د ایکویشن باندې ته ویلیوز پلاټ کې تاسو یو لینیر لاین راځي او د دې سره چیر چار کول ډیر آسان دي همیڅ کې د هایپربولا ایکویشن په نسبت باندې د لینیر ایکویشن کې ویلیوز پټ کول او د کیلکولیشنز دا ډیر آسان دي نو لاین ویور او برک تاسو یو پلاټ جوړ کو او هغه دا پلاټ څنګه جوړ کو ایکویشن مطابق جوړ کو چې y is equal to mx plus نو هغه وی چې دا y پکې 1 over y څه دی په y axis څه شی دی هغه 1 over v دی او په x axis چې کوم شی دی هغه 1 over s دی
نو هغه وی چې یاره په وای اکسس به د وی په ځای 1 اور وی کیدو او په ایکس اکسس به د اس په ځای 1 اور اس کیدو او بیا به یو لاین ډرا کو ویلیوز به پکې پټ کو هغه لاین چې تا وکتل هغه بالکل یو سټریټ لاین دی دا سټریټ لاین چې کوم دی تاسو وینئ سټریټ لاین روان کا د په یو خاص پوینټ باندې 1 اور وی مطلب وای اکسس کراس کی او بیا بوزا بیا په یو خاص اکسس باندې د ایکس اکسس کراس کی په ګراف کې چې وای اکسس کراس کوي هغه پوینټ ته وایي وای انټرسپټ او په ګراف کې چې په ایکس اکسس باندې یو پوینټ کراس کوي هغه ته وایي ایکس انټرسپټ نو په دې ګراف کې اول موږ له دا از د کول پکار دي چې لاین ویور 1 اور وی ولې په وای اکسس باندې کې خو نو هغه جنرال ایکویشن تاسو ته دا وایي چې وای از ایکوال ټو نو وای پکې 1 اور وی دی وای از ایکوال ټو ام ایکس ایکس پکې 1 اور اس ته او بیا پکې ګراف پلاټ کو ویلیوز پکې کې خو د وی په ځای د 1 اور وی ویلیو پټ کوله د اس په ځای د 1 اور اس ویلیو پټ کوله ٹھیک ہے نو باغې دا لینیر یو لاین راغی بالکل سټریټ لاین دی غوېمې ته ختم شوې ٹھیک ہے جست فور د سیک اف کیلکولیشن فور د سیک اف سمپلیسیټي لاین ویور برک پلاټ دا غوېمو وکړه او دا روان کو او په دې کې یو وای انټرسپټ راځي یو ایکس انټرسپټ راځي زما په خیال په دې کانسپټ په کار دی تاسو اوس پوهئ چې په دې ګراف کې په وای اکسس باندې 1 اور وی دی په ایکس اکسس باندې 1 اور اس ته یو پکې وای انټرسپټ ته یو پکې ایکس انټرسپټ ته دا زه پروف کولای شم تاسو ته ٹھیک شو چې یاره وای انټرسپټ هغه پوینټ چې هغه وای اکسس کراس کوي هغه د 1 اور وی میکس برابر دی نو دغه پوینټ پکې 1 اور وی میکس ته نو وای انټرسپټ په لاین ویور برک پلاټ کې د 1 اور وی میکس برابر دی او زه دا هم پروف کولای شم د دې ایکویشن نه چې په ایکس اکسس باندې ایکس انټرسپټ چې دی هغه لاین چې هغه پوینټ چې باغې دا لاین ایکس اکسس کراس کوي هغه د -1 اور کې ام برابر دی چې 1 اور کې ام ولې کو دا غلط دی لک صبر مخکې بنځي نو دې به مکس په دې ګولې زه ته کی موږ ټول ګوره بایولوژي ته راغلو په دې مطلب انډایرکټلی دا چې موږ د میس نه امان غواړو نو لک صبر وکړي ها زه تاسو ته جست خپل کانسپټ سمپل در کول غواړم چې what is the y axis of this graph what is the x axis of this graph what is the y intercept what is the x intercept what is the slope of the graph بس کدی ته پر تاسو پوه شئ جو د دغه قسمه ایکویشن سلوپ چې کنه سلوپ په جنرال فارموله کې هغه ام ښه ام نو ستاسو دغه ام د سلوپ برابر ده سلوپ اف د گراف از ام او سلوپ برابرۍ k m divided by v max ها نو ته سلوپ معلومول شي k m divided by v max د دې گراف ته ټول نه غټه فائدہ څه ده د دې ګراف ته ټول نه غټه فائدہ ده کته په دې ګراف باندې کیلکولیشنز وکړي کنه او دا y انټرسپټ معلوم کې او دا x انټرسپټ معلوم کې د دې نه ډېر په اسانه باندې ته v max معلومول شي او km ته معلومول شي څنګه به ته معلومو تاسو ته مونه y انټرسپټ از ایکوال ټو 1 اوور v max نو په ګراف کې د y انټرسپټ ویلیو معلومیږي دا ته معلومه کړه پټ کړه او د v max لپاره سولف کړه k the x intercept is equal to -1 over km نو د ګراف نه د x intercept ویلیو معلومې دي شي نو هغه x intercept is equal to -1 over km د x intercept ویلیو په کې پټ کوم چې ورته ګراف نه راوستي د km د پاره سولف کا دا ګراف ډیر په اسانۍ باندې تاسو د v max او د km ویلیو چې ده هغه څه کوي د معلومولو کې هیلپ درکوي د لاین ویور برک پلاټ د ټولو نه غټه خصوصیت دغه ده چې د تاسو ته linearization of the Michaelis-Menten curve چې کوم هغه linearize کوي او په linear data کې په linear graph کې calculations ډیر زیات اساني دا غي لپاره لاین ویور برک پلاټ Michaelis-Menten equation راوغستو او هغه ریسپروکیټ کو او دا غي نه یو داسې equation جوړ کو چې هغه جنرال فارمولا y is equal to mx plus b هغه فارم ته کنورټ کو او هغه په ډیټا باندې پلاټ کو هغه پلاټ ته لاین ویور برک پلاټ وي او دا هغه نه بیا موږ v max km او سلوپ معلومول شو د دې ګراف یو څو خصوصیات چې تاسو یې دغه چې په y axis سره په x axis سره سلوپ څه شي ده او y intercept سره او x intercept سره الکه د دې څه پوری کلیر دی تا چې لاین ویور برک دا دونه مهنت ولې وکړو
د دې نه آسان نه و دا چې کله ته په هغه کې کار شروع کړو د دې ګراف کې ګوره په دې ګراف کې باندې نو ډیر نه ثانیه چې په دې ګراف ته انډرسټاند کولو کوشش وکړه د دې ګراف مقصد څه دی د دې ګراف مقصد چې دی هغه وی میکس معلومول او کې ام معلومول دی بس او سلوپ معلومول دی فارموله کې ویلیو پټ کول دی ویلیو بس فارموله کې ویلیو پټ کول دی ځاله نه مستله کوي نور ښه د دې نه موږ اوس وی میکس معلومه او کې معلوموي بس جست دقه ده په دې باندې بچا ته پرابلم ته تاسو ته وکم بیا به ډیر آسان شي په یوټیوب کې د کتو یو څو نقصانات دي خانه په یوټیوب کې د کتو یو څو نقصانات دي خاص کر په انډر ګریجویټ لیول باندې زیاتر ویډیوز ان اتھنټیک غونډي هر یو کس خپل غړی پوه شوي ډیر د کانسپټ غلطیاں نه پکې تاسو په نه پوهیږئ پکې غلطیاں نه پوه شوي نو کوشش دا کوئ چې زموږ ځان کلیر کړئ ها چې په کوم ټاپک باندې بالکل مجبور سبل سنئ نو بیا تاسو چې کوم دی هغه یوټیوب کته شي په یوټیوب کې مسلې ډېرې دي هغه ماته زما په سترګه ښکاري خو مې به تاسو په سترګه نه ښکاري خو تاسو ډسکرچ کوم نه چې یوټیوب مه ګورئ چې بل څه حل د سره نه بیا ټیک دی د هر شي په مغز ځان پوه کول دي زه تاسو ته وایم د دې ځای کې په پښتو کې درته لیکلی یم چې ځان په زور مه کنفیوز کوئ د لاین ویور برک پلاټ مطلب څه دی د لاین ویور برک پلاټ مطلب سمپل دا چې زه وی میکس په اسانه معلوم کوم کې ام په اسانه معلوم کوم د هغې لپاره ما له دې ګراف ډېره اسانه فارموله راکړه چې ایکس انټرسپټ از ایکول ټو واي 1 اوور وی میکس څومره اسانه فارموله رقم کړو چې ایکس انټرسپټ از ایکول ټو ماینس 1 اوور کې ام یو ویلیو د پکې معلومول دي د کې ویلیو به معلومه شي هغه د ایکس انټرسپټ څه شری په دې ګراف باندې د ایکس انټرسپټ د هغه پوینټ په کوم باندې چې دا لینیر ګراف د ایکس اکسس ټچ کړی دا ویلیو معلومول دي په واي انټرسپټ باندې څه شری فارموله سمپل اسانه ده واي انټرسپټ از ایکوال ټو یس بالکل قرۃ العین ته وګورئ وایي چې کوم ځای انټرسیکشن راځي هلته نه ویلیو پټ کول دي بیا او ایکویشن سالو شو څومره اسان شی دی ته پکې څه نخرې لټوئ تاسو نور پکې څه ګورئ تاسو څه لاین ویور برک دا نوم ښکلی دی چې دا زده کوئ دا پلاټ څه پې کوئ د مار پرون د میتس والا سره ډسکس کول نه هغه ماته وایي چې یاره د دې ګراف جست هغه وایي چې د دې ګراف زموږ په میکینیټکس کې جست دغه اپلیکیشن دی چې ته د دې سره ډیټا باندې کار اسانه نو که څوک په زور ځان کنفیوز کوي نو دا ګراف ډېر خطرناک دی بره ایرو تللی دی او داسې ایرو تللی دی اخوا ایرو تللی دی بیا ټول هر څه کراس کړي دي ډېر ګران ښکاري دا ګراف د دې ګراف مطلب دا نه دی چې زه تاسو دې ډیټیل ته ننوځئ د دې ګراف نه تاسو والی هو یو سلایډ مخکې ځم چې تاسو پوه شئ خدای پوه کړه مخلوق یارانو advantage this plot estimate the values of km and vmax more precisely and in best precision دغه د دې ګراف advantage دی مخلوق disadvantage سره it emphasize points at lower concern دا تاسو نه دی ښه تاسو دې advantage یاد کړئ دغه دې advantage دی او دا ګراف په څنګه یوز کیږي د دې به تاسو ته وکم خیر ته لږ دغه وکړئ ان شاء الله دا ګراف په دلته یوز کیږي دا والے دا فارموله ځان سره ولیکئ تاسو به بوک کې خو سره یادو مې درته تاسو کې څه کسان زمون نه لري دا ګراف دې سره x intercept is equal to minus 1 over km دا equation دی والا څومره آسان equation دی لیونو دا یو سنگل ویلیو معلوم وکړئ دا 0 دی دا به یو وخت نه معلومیږي انټرسپټ د انګلیش یو ښکلی ټکی دی د میتس والے ښکلی ټکی دی هغه پوینټ په کم باندې چې یو لاین ایکس ایکسس یا واي ایکسس کراس کوي انټرسیکټ کوي په دې ګراف موږ دقه کوو کنه حنیفه ګوره ورته په دې ګراف ماته تر فارموله ونه لیکله چې x intercept is equal to minus 1 over km دا یو فارموله ده دا دې ګراف باندې تر x intercept ویلو معلومه کا هغه په اسانه معلومیږي و بشي تاسو له امتحان کې درکړی همي چې x intercept is equal to 3 نو په ګراف کې ویلو پټ کړه په ګراف کې نه په ایکویشن کې چې x intercept is equal to minus 1 over km د x intercept په کې 3 پټ کا او د km د لپاره سولف کا دا د km ویلو راځي دغه د لپاره او د y intercept
ما تاسو ته وې نن بورډ مې کومه کنه y intercept is equal to 1 over v max دا بل فارموله شو د ګراف نه د y intercept ویلیو معلومه کا خمقلانو او 1 over v max نو v max لپاره سالف کا v max په څه برابر شي v max is equal to دا له حل کړئ ها بالکل صحیح نه صحیح وې ته ما ته پته ده چې انټرسپټ خلک څنګه معلوموي خو د توس د لاس په دې کې مې پګیره چې کله د y انټرسپټ ویلیو معلومه نو x په 0 پټ کې او چې کله x ویلیو معلومه نو y په 0 پټ کې دا د دې ایکویشن دغه خو پرې د مړ مټ سپیشل لري خلک یاره اخیره کې به x انټرسپټ از ایکوال ټو -1 اور km راځي او y انټرسپټ از ایکوال ټو 1 اور v max راځي بس دغه تاسو له یادول دی یاره او دغه وای د دې یوز سره تاسو سی آر وای د دې یوز سره نو چې کله مختلف سافټ ویرز او دا اویلیبل نو دا دی this plot was widely used to determine km and v max before the wide availability of powerful computers and non-linear regression softwares دا مختلف سافټ ویرز دي اوس په اسانه باندې د مخکنه ته پکې km او دا معلومول شي خو چې دا نو نو لاین ویور برګ پلاټ په خلکو یوز کوو د km معلومول لپاره او دا v max معلومول لپاره لکه ته پوه شوې حنیف خان دې مطلب دغه دی چې دا به معلوم کې ها الکه دې ته پورې پوه شوې دا تاسو دغه لاین ویور برګ پلاټ او ډیټ ټاپک دغه ام سی کیوز به درازي نو دا به ته یادې په دې وزن په هکې زما کې یو کار دی غیر امپورټنت چیزونه په سلایډز کې نه انکلود کوم دا امپورټنت نه دا به اوس په سلایډز کې نو this is important for MCQs پوه شوې طالب سمپل یو ویلیو درکړي چې دا y انټرسپټ ویلیو دا km ته معلوم کا پکاره تا تر د فارمولې درځي ما تاسو سره شیر کړئ پکاره تاسو و مې ته نه وي تاسو وای if x intercept is equal to 3 what is the value of km if x intercept is equal to 3 the formula باندې سو و مې ته نه وي x intercept 3 put ka x intercept 3 put ka is equal to -1 over km equation the km the para solve ka لګ ډېر خیر دی لګ ډېر وکړو عام طور دا ویلیو نیگیټیو وي ښه ما تاسو له پوزټیو درکړه دا عام طور نیگیټیو وي -3 نو تاسو بیا -3 پټ کوئ تاسو ته وایي چې x is equal to x intercept is equal to -3 ultimately به دا km ویلیو پوزټیو راځي ځکه بل ماینس وسره هم دی اوس په پوه نه شوي یاره حنیف خانه خپل نن لیکچر خه پوره هدا پورې آسان کو د تاسو لاین ویور برګ ایکویشن ده د لاین ویور برګ ایکویشن چې 1 over v is equal to km over v max یو کس دا ایکویشن غوړي 1 over s او دغه څه ده سلاید بدر کم کنه ښه ام سی کیوز به سره شیر کوم دا چیټ ایوری ون ته کوم دا ځکه ته ما ته وخت ولې بارا ام سی کیوز دا څه کې څه نه بارا ام سی کیوز راځي او د کشمیر مسله خو د کشمیر د مسله ته قابو کړه زموږ مقصد پوره شو الکه چا څه کوېسچن یې وکړئ ښه مایک ته چا دی
وړو څه کوېسچن یې وکړئ ښه مخکې دونه کار نشته. یو خبره دا زما واورئ چې نن تاسو د سلایډز به سره زه شیر کوم که نه په دې سلایډز کې زما ته طریقه ده زه چینج پکې کوم بیا خو دا سلایډز به نن زه شیر کړم د سی آر سره او به تاسو ته درکړي کوم ځای پورې چې ما دا کار وکړو که نه دا تاسو نه دی لیف کېږئ مله ښه ځکه کلاس نه دی ختم. Enzymes are involved in all physiological processes which makes them the target of choice for drugs that cure human diseases. बहुत सारे ड्रग्स है जो enzyme kinetics को मतलब enzymes को टारगेट करते हैं तो د هغه ड्रग्स هغه افیکټس او د هغه ड्रग्स هغه ډوز او هر څه چې تاسو معلوموي که تاسو له enzyme kinetics نه درځي کنه تاسو د هغه ड्रग باره کې بیا ډوزز وغیرہ هیڅ نشي معلوموله. وخت تاسو یې تاسو کړو چې په میډیسن کې د څه امپورټنس ده د خدای بنده په فارماکولوژي کې د بایوکیمستري او فارماکولوژي یو بل سره ډیر زیات لینک دي نو ډیر شي enzymes ड्रग्स چې هغه په enzymes کار کوي. ٹھیک شو نو د هغه ड्रग افیکټس معلومول د هغه ड्रग ډوزز معلومول هغه د enzyme kinetics سټډي کول نه موږ ته پته لګي. enzyme kinetics represent the important tool by which scientists identify and characterize therapeutic agents मतलब drugs that selectively inhibit the rates of specific enzymes catalyzed په هغه خبره مې ته به ته وکړه چې په دې کې هغه ټول هغه ड्रग्स هغه انفارمیشن اله به موږ ته معلومیږي چې کله موږ ته enzyme kinetics پته وي لکه ته enzyme kinetics معلوم کې بغیر د ड्रग نه او بیا هغه ड्रग ورته یو enzyme kinetics معلوم کې نو تاسو هغه ड्रग باره کې ډیر شي انفارمیشن راشي او دا بیا ته استعماله چې د ड्रग افیکټیونس څومره دی د ड्रग ډوز به صحیح ایټسټرا ایټسټرا ها د enzyme kinetics closely linked to the pharmacology سره ان شاء الله به دا فارماکولوژي کې مخکې دوباره راځي چې فرست آرډر ریاکشن څه وي زیرو آرډر څه وي ها دا به تاسو دوباره راځي. دا ټاپک ولې ما دلته انکلود کړو انزایم انهبیشن به تاسو بل چا کړی زه دې انزایم انهبیشن هغه ډیټیلز خو نه سم ځکه خو اخرنی لس منټه پاتې کړل د دې ډیټیل به تاسو کړی چې انهبیټر څه ته وایي انهبیټرز هغه به تاسو کړی ها انهبیټرز کلاسیفیکیشن نوم کړی چې ریورسیبل انهبیټر دی او نان دا بل چې ایرریورسیبل انهبیټر دی دا دغه ریورسیبل او ایرریورسیبل ریورسیبل چې دی هغه انکمپیټیټیو دی competitive دی او نان کمپیټیټیو دی. irreversible suicide inhibitors دی او ټایم ډیپندنت انهبیټرز دی او د دې یو قسم بدري نورم دي تاسو بس یو تاسو په بوک کې کوم ور کړی حق بیان کړئ. اوس ګورئ reversible inhibitors چې تاسو دا خبرې نوٹ کړی کنه د انهبیټرز ډیر افیکټ په چا باندې په میکایلیز مینټن راځم ټایم ډیپندنت دی چې هغه ریسپټر د انهبیټر एकदम هغه انزایم نه بلاک کوي with the passage of time رو بلاک کوي نو دا ډیر لانګ اکټینګ غونډي خو فلوي ټایم ډیپندنت په ټایم ډیپند کوي دا irreversible ها دا ولې ما دا ټاپک انکلود کو دا ټاپک ځکه انکلود شوی دی چې د ټیبل چې موږ ډرا کړی لاین ویبر برک پلاټ الله خدای خیر دا ولې کوله کول غواړي هغه لیف کوي ها